دیوخ کی تاسو کو وګورئ د دنیا دغه نظام په دوه سيزونو باندې روان دی. یو سیستم موږ ایجاد وایو او دویم سیستم موږ اعتماد وایو. دنیا کې تاسو وګورئ څه خلک ایجاد کوونکي دي او څه خلک ایجاد خو نشي کولی لیکن په هغوی باندې اعتماد کوي. مثال په طور تاسو وګورئ د زمام مخې ته مایک لګېدلی دی. څه خلک دغسې دي چې هغوی ته الله رب ذوالجلال دغه عقل پوهه مهارت ورکړی دی، هغوی دغه مایک جوړ کړی دی. څه خلک مونږ او تاسو یو چې دغه مایک خو نشو جوړولی لیکن په دغه خلکو باندې اعتماد کوو. هغوی چې کوم اصول او هدایات راښولي دي د هغې مطابق دا استعمالو، د هغې نه فایده اوچتو. دنیا کې محترم که کله د ایجاد او اعتماد دا دواړه سلسلې ختم شي یا په دې دواړو کې یوه سلسله ختم شي، یعنی سلسله د ایجاد ختم شي، ایجاد کوونکي ایجاد نه کوي، یا اعتماد کوونکي په ایجاد کوونکو باندې اعتماد پرېږدي، نو بیا د دنیا دغه نظام محترمو دا مخ په وړاندې ترقي نشي کولی، دا تګ نشي کولی، نشي چلیدلی. د دنیا تقریبا تمام نظامونه همدغسې روان دي. تاسو ګورئ مونږ حج عمرې ته ځو، الله تعالی دې مونږ ته دغه سعادت بار بار نصیب کړي. جاز یو چا جوړ کړی دی، په دغه جاز کې سفر کوو مونږ. پخوا به هغه 4-5 مهینو 3 مهینو کې به سړی رسېدو، لیکن نن د هغه ایجاد برکت دی چې مونږ تاسو په 3-4 غنټو کې هلته ورسېږو بغیر څه قسمه تکلیف نه. څه خلک مونږ تاسو یو چې په هغې باندې اعتماد وکړو، په دغه جاز کې ورسېږو، سهولت راته میلاو شي. ګاډي دی یو چا جوړ کړی دی، ایجاد یې کړی دی، مونږ تاسو ورباندې اعتماد کوو، د ژوند سهولیاتو نه فایده اوچتو. دغسې محترمو په دین کې په دې وخت کې محترمو د دینی فضا په پیش آمده نوي مسایلو کې په 2 سیزونو باندې روانه. یو ته مونږ اجتهاد وایو، دویم ته مونږ تقلید وایو.